मोहब्बत बाजी पसर लोगो बेशक लोबा पसर लोगो ओ मीना मत آقا گفت که زن لخمه در لیتونونه جورد آوری آو دی خواه چکم ده خمه در بنیاد جورد که دادره کمره کم زی خواه در ریت سده در ریت منه دوم ریت نده یار آبا در یک کس را غیر پینزل لس لکه روپه جیره بیرا کولو آمارا پینزل لس لکه خود دیره کرا یا لس لکه بزر کم لس لکه لس لکه مانا تاسی ما تا شکل لکه کار یار پا والا که پرزو میشی خو دا تور شادر دے زان نہ توکڑے بلیا خو نہیں چاتا کمی پیجن نو موسا خان او کمی نہ پیجن نو موسا خان بلے اے تے سڑے کی گرا پنجرا تا موا موا پنجی اے موسا خان تا خو جے دور خانے نخلاش کڑم کنا او گرے تا بجے دے گل مکی نخلاشو ما آ وستم کیا وزیگا وایل مکاوا ڈسکس کو کنا ڈسکس جما ڈسکس ہم دئی راستے نہ خوب کو شام زوش تاتا وے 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 د موسا خان نه به د سرمن وباسم او د بوسو به یې ډکه کړم ته د بلاګي خور یې او دا لاسې کې چې هر وخت یې راپورې خاندي او پرون یې زما د بیبي پوزې پورې خاندل ګلمکۍ زما د بیبي پوزې پورې خاندل اوس خو درته بالکل ژوندی نه پرېږدم او چې د بلې نه دې خبر کړم ما ته یې ویل چې ستا د ورور سره ډېر بدرنګ دی سب مېلو دي مېلو بس چپ کړه خورې چپ کړه لمبه کېږم لوگی کیر کما مال میلوی موسا خانا یارو که ما پوشی خو مرد گه داکتر ایسا را منڈی ولی ره جاشی منڈی وانا شی یار تو سوکی جادا
ادم خان يا ادم خان. اغا ادم خان تي يا خدايا ما خدينا في الناس تو في الناس تو اختي وترى لو خدي في الرنين كي راسي في مندكي خير داوا خوزي مرجنسي كيما هذا تشار فريزي بيرو ما بس بيا بدر سرا غورما لا لا ما يا لكبراجيا ما تقوله غزارنا كي قوله تخو فزاننا بيجي ميني ما نتا منا باسي قوله تازا ما بيبي بوزي بوري خندا خليلا أو ما ندي ملوه ندي نوالي وستا تريتيك روشن ويا مسا حق مينا بي كريلا دي حق مينا بسزا بنا تقور كي در خم مكيشا ما تقوله ما تقوله ما تقوله
ما دعا خود وقتی اصلی رو اگده شو خطا سوس را لی و رستر که دوم نظر کلاو نکی بیا سوال نیم پر غم مکوا تام را نیوازی اونو خوری ترنگ ورک اولاد موبیل دیسکو مانه خو مغا موبیل یا روز پس ورک دا نمی اوڑا دا جوڑ غلو یار دا خویارا جوڑ سخانا دا نی غلو یار او کن یار دی خوست منگ پا زیارتونو جمعتونو کم نپریده غلاغانه کی یار دا کم وقت را خوچه اس پا زیارتونو کم غلاغانه کی بابو اے گل مکی بابو اے السلام علیکم نا دا بابو ریچاتو ولی گل مکی تاتو بابو کاری وای وای سدی ویل ډیر درش خبره ده شتاده کور ده ودانه ده نا ولی زما کور وان دي خزا وی وای راتا وران نه ده خو بش وران ادم خان او درخانه موشا خان او گل مکی دا جوړه الله تعالی دې جمعکې ته رالی گلی وه خوشتا خاوندې هغه دسې ګډه روان ښه نو هغه ادم خان دی و اکه بدقسمت ادم خان ژی ما ام د دې موسا خان نه خو به دلهزه سرمن وهدشېزم ورشه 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 مې وډا بابا که مولا دې نمی دا تما نه دی جی د دې بیټری خراب او بیټری مې راولل دي ایس پی را پاسه اتلا کړه کله با ټي وی اله ټي وی نه د موږ کوم موبایل وی اله دا پدې یو په ګرینګ امره دوبارہ ایسا کیا تو میں خود ان کو حوالات میں بند کرنے کے لیے لے آؤں سمرا میڈم اسے استاد ضمانت ریدم
موبايل دے بند ہے موبایل دے کولاو کا موبایل خدا ما کولاو دے مارا دی جینے سر خوب بیا گور جینے سر خوب گور کو تانے تو ڈسپیسے براغ نہیں دے ڈسپیسے نا تو سمے نستے جے خر کول بنو کرے نے پورے اونے بے تو سچن چھے یو جوں خر کلا پس بار راہ هو إذا دم خان يا دم خان هو بزق باش ده ما بس يشبه ده موبايل خورات أجران موبايل خاري خير بيزي دي خبر على خاري روكي زمت خرفي كم حسن ما خرسي ده جو لجرسة كم ده دل خواه که موبایل نه پوره کتاب چه دیر آوالی دست کار زمان خبر آوالا ما در لره نتوری دی خواه در زمان خپل دی دست خپل نه در قانون دی او دی قانون سر زمان دیر پا خیاران دی خوز دا نیم دی خواه دا با یاس کارو کو دا با در خیر سر خرس کو او نیم بستا چو نیم زمان شی او یا زمان سر یو گاش دی سلطان سر اگه بانده بی خرس سر استا بی پی خرس کو توس ما سرم تگیگی دا موبایل پزه ما خرسه دا بخرس کو نیمی بستاشی و نیمی بزماشی خدا افلادی باید ساتا رازا
مکی اتا سغول خوره ولی غول خوره ايه جماعه خبر اورا وایا جدی فوره ورا مشاخان چې کم دی غنه هغه اشم لاړو درخانه ایدا او ادم خان چې کم دی هغه راډو ګول ماکه ایدا چې ها درخانه لرا شي خبره نه ده ورا تم شادي او زم شادي هغه ماډرن خلک دی هغه جوړي مون شر اشم نه جوړي مې مزخ پر مساخه ایدا جانان پزړګي مې ستایا دنا راوريږي دلل مې په ګلونو باران ناراوريږي جانان پزړګي مې ستایا دنا راوريږي دلل مې په ګلونو باران ناراوريږي ها ابا ته کتلل په پښته د خاطر خبرو کې مو دې ویل چې جام دې نو زمانه یا موبایل او پیسې نه دی والی تاسو غوا ته د علاقه کنده کړه دا د مشکل کم پاک و ګوره چې خبره داسې ده هغه په ټول او موبایل چې کم دی به است باندې څنګه دا سوي صفه صفه وروه ای دا بیا مسلمان دې چالو کړي ځانګړا دا خو به سچګل دی ها دې ټوله تاړې ته بوزا ونالو نه ولو امانه دا خدای دې سړی زامن کی پټه مونږ سپیو تاسو په تانه تراشه
وتاسو تبا موبايل ملوشي او بل بوا ملوشي زي جيزو ولكن هذا هو المكان الذي يجعل هذا المكان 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 السلام عليكم. وعليكم السلام. أنا جزء من كده. يا رب يا مرد من ده رزق برضه استفيد أكتر. يا رب نعم. غرابة. غدا فيزلتي سباري. أنا جيبي فيزلتي. ولا كرشة. ما لا يوكل خو كاشنا. لكن هذا لا سوري كبر ده كبري بس إيش أنا لو سمحت لك ان تتعلم ان تتعلم ان تتعلم ان خبر با تانا کی کہو سچی جو اٹھا
درگاه صاحب لا رو مرے بدمعش بچے نندانا جان دے نہ خلاص دے در اندر پاسے ہاں بیا دا گس او دا نے دا لا استیا زال طول دی تیرا ہلو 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 ہوا یہ کا صاحب دا زر زمان بچ کے دل ناممکن ہم تک دے یار اس پاسے کی تا سر امون میں رستر برو نا نو سوگ لے دنا خبر دی ما او زدنا لاڑ لا